فرمایش ملګری دی مراد طوفان نثار احمد پروگرام نوم دی نن د خوست والو وړکو زور دی شاعری کړی دی د خوست سیمې ناموړی شاعر اصیل زدران بخملی کلینا مسافر دی سعودیا اصیل دی رابطې نمبر 0009 شپږ شپږ پنځه درې اته صفر صفر درې نه او پنځه نه. زولو زای حجرا جارو کایوا اصل اشنا د سعودیا زخرا زینا پوران ټندر کی ځان ته ګرځم اصل روش خالی خی گنوست یما وړکی دی راشي اجرې خالی دی مینې پیغلې هر وخت جارو کوینا په برنډه کې دی تصویر ده دیوال ته ناسته یم ګیلې ورته کوما واصل زدران چېرته لاړې پت دی نشتا مړ ژوندي جڑا کوما ته خو زما په نصیب نه وې او سعودي رمل به د ځواني در ختم کینا کلی وړ کی مسافر شولوا هر جل کئ د خاموش په سبا کوینا سترګې می تورې خال پزنا چارا طویل سل زدران کور ترازینا وړ کی خوډلې ډلې راغل اصل زدران به مې سبا وخت رازینا ځان دې په تورو چرسو تور که اصل کور خلق دې ما بدنامه وینا وته تیرول بنګي جوړ کړي اصیل اوڑ کی زنگی دلی پلار زینا دکلی اوڑ کی مچر سیان شل او پیغلو پا غاڑا کڑل دا صبر تاوی زونا بیا د خوست والو وړکو زور دیوا پکول په سر کې بیا د غره لمن ته زینا مورې خوست والو وړکی به غواړم په بل وطن وړکو مې مینه نه رازینا خانک پلا سجری تا زمان اصل زدران می نل میل مرا خیما
سلا نلبيغا تراشا بلور مي كون ناصر نارو دينا نند خوستو لور کو زور ده بسر گردان چوكي چرچا كي كلي مينا يو رز داختر غيغا مي تشا هوا سيلر وش ارماني دنوستا يما ريكاردين ادين نكيب وفادار ستوديو سوق بغزني سوق بكابل ديوان زمانا لیپ سمندر پوری ران زینا تور می ٹک رہے دغم پسرک اصل زدران می مرا وردان رازینا وکلا تندر کی پجڑائیم دا کور می لط خلکو تنوائیم خالونا عمر می ستا پنا مطیر کر چرت خوراش چی می سترگی مڑی شنا نن می غمزولو پی غورا کو آبی وفادات پیاس کوی ننگونا دا بخملی کلی آسیلا او سلی مروتی نوی رنگ مصری کوما